bero drano kadartano o minanaku margaru masyarano o kasyarano de minadak salamuna kabulke umed laram chetolba jag jor o tiktak ye da mahamah begadu da katar da tamato da bandalu nadak نو رازه مرګرو چې زمنګ د زمیدارو رونو په سخته او په مشکلاتو لګي غونټه کې خبرو دا ټول د تماکو د غستو زینه دی ډپوان او منډه او دا قطار زمنګ د زمیدارو رونو د مهنتونو ډک مرګرو تاسو ټول رونو خامخا د زمیدار د جون نه خبردار یې د تماکو د بوزغلی نه راوالی تر دې اخري بنډل تر تړلو پورې دې پسې ډېر زیات محنت مشقت کړاوونه دي تر دې چې ماشومان او زنانه ورسره هم تباه او برباد شي زمونږ د ملک زمونږ د کلی 80% دارمدار په زراعت دی نو بیا ولې حکومت وخت سترګې پټې کړې دي چې زمونږ د زمیندارو وروڼو ژوند ورځ تر ورځه په خرابېدو روان دی د مادي حالات یې صفر طرف ته روان دي نن زه د خپل پیج د طرفه کچری زمنګ د پیج اواز کې دومره طاقت یې نو حکومت وخت درخواست کوم چې زمنګ د زمیدارو رونو په حال دې رحم وشي او کم سے کم چې دا کم اوس روان د تماکو سیزن دی نو د زمیدار نه د مال په ښه ریټ او په عزت سره واغستی شي دې سره به د زمیدار په جون کې خوشحالی راشي لږ دے طرف تا ہم پام کو پکار دی نو مرګرو ویڈیو بستا صفا خشیوی مخ کے شیر ہم کے پا کمنٹس کے پیخ پلا رائے ہم اور کے او خاص بے دستور پا خیر کے بزد داؤ ما چی منگ پا دعاگانو کی یاد ساتے منگ بتا ستا دعاگانے کو نخپلو زانونو ډیر ډیر خیال ساتے دا اللہ پا امان